سلامونه ملګرو نن ورځ موږ د کوو چې څنګه کولای شو افیس پروګرام کاغه 10 وی که 13 وی 7 اوسي 2007 2010 2013 16 او 19 چار یو اوسي تاسو څنګه کولای شئ چې هغه انسټال کړئ. د دې لپاره ځان ته کیسټي خرڅي کې تاسو کولای شئ چې بازار نه راوخلئ او بیا په خپل کمپیوټر کې خو نن سبا چې کوم نوی جنریشن راځي کې سی ډي ډرایو نشته ده تاسو د سی ډي پی کې ورواچوئ نو کولای شئ یو اس بي اوسي در سره یا په کوم همدا شاندې فرض کړه زما سره دې کې راځي چې سافټویرز په نوم فولډر د دې کې زما سره دې کې ما افیس د انسټال کوم صحیح ده فولډر کې وی راځم یو اس بي ورته ورکوم چې هر څه ما سره افیس په حال دغه ځکه موجود ده. خو په دې خاطر چې زه باید دا انسټال کوم 13 انسټال کوم یا 16 انسټال کوم یا 19 انسټال کوم هغه په ما باندې ډیپند کوي او تاسو باندې ډیپند کوي چې کوم تاسو سره موجود وي تاسو هغه انسټال کولای شئ. اول تاسو دا کوي چې څنګه کولای شئ پات که زما سره 10 دا په دې کې بل یو موجود ده زه هغه ان انسټال کوم. ستر کې سره مونږ کولای شو چې اولډ ورژن وي یا غواړو چې یو څه خپل کمپیوټر نه ان انسټال کړو پروګرام وغیرہ چې هر څه هغه د خپل کمپیوټر نه مونږ ان انسټال کوو. څه طریقې سره کولای شو طریقه دا ده یو طریقه خو دا چې تاسو سره کنټرول پینل موجود وي لاړ بشي کنټرول پینل د دې کې زمونږ سره په حال کنټرول پینل خیال په ډیسټاب باندې نشته ده چې په ډیسټاب باندې نشته تاسو کولای شئ ډیسټاب ته کنټرول پینل لاړ راشي پرسنلایز نه پاس به راځي تاسو دې کې وګورئ چې رازو ښکته ټیمز او ټیمز نه پاس دا غټوم یو ځل اوس به دې کې پته ولګېږي ښه ټیمز نه پاس براشو ټیمز کې نشته دلته کې ډیسټاب آیکنز دا ده ټیمز کې څنګه راغله وینډوز 10 باندې ډیپند کې 7 او کې اسانه ده څنګه راغله دلته کې تا وایي هغه کېږي ډېر په اسانۍ سره همدا شانتي دلته کې ډیسټاب آیکن سیټینګ ته راځو او ډیسټاب آیکن کې وګورئ دا زموږ سره سیسټم آیکنز دي دوه قسم آیکنز موږ لرو یو یوزر آیکن دی بل سیسټم آیکنز دي سیسټم آیکن هغه دی چې وینډوز سره ډایرکټ راځي صحیح نو څه دلته کې زرا شوم وګوره زما چې په کار دي کنټرول پینل مې په کار ده کنټرول پینل به زه چیک ولګوم د کې کمپیوټر ګوره کني د سره کورکو ورکوي نو دې نه چې کا خو ته راوړي دې کې چیک ولګاوه سایکل بین کو ورکوي او کې راوړي نتورکینګ دا شانتي نو شي تاسو راوړل شي دې نه کول شي چې د شیپ او شکل هم ورته چینج کړه صحیح پر مثال زه غواړم د دې شکل چینج کوم کمپیوټر باندې کلیک کا چینج آیکن راځي چې کوته کوم یو آیکن خوښ کچاري آیکن دې په ځای باندې ستا خوښ پر مثال د لیپټاپ ول آیکن ورکوم هغه لکه آیکن زمانه د خوښ ګوري تاسو ته ما ویل چې مونږ کار چې د ډیلی شیزونه د کول نوي طریقې او شیان یادول دي وګورئ تاسو ته ایکسترا شیزونه مخایمه چې هر څومره ایکسترا شیزونه راځي تاسو ته ټول وایم صرف ورډ نه یو افیس نه نو چې موږ سره مخ کیږو ان شاء الله تاسو ډیر زیات شیزونه زخایمه او ځان سره نوٹ کوئ یو عملی پریکټیکل کار پې کوئ او نور تم خیا او یادوي ځان سره نوٹ کوئ دا وګوره طریقې سره دی ما وختل چې آیکن چینج کړم تاسو سایکل بین آیکن چینج کولای شئ د کنټرول پینل آیکن د طریقې سره تاسو چې شکل چې کوم دا شیپ چې کوم دا تاسو ته چینج کولای شئ ما کنټرول پینل وسان کوم افلای کا او دا څنګه کا اوکے کا چې دا مې کله اوکے کړو اوس راشه مزه ډیسکټاپ ته بیرته واپس وګورئ زما سره به کنټرول پینل هم راغلی او بل به زما سره وګوره د سپیس یو وګوره مای کمپیوټر چې کومه ته ویل کېږي د دې شیپ ګوره چینج شولو د لمخکې څنګه اوس کوم شکل ته چینج شولو همدا شانتي ما سره باید کنټرول پینل هم راغلی اوسي چې کله سی ولیکم دا د کنټرول پینل هم زما سره راغللو بس سمپل تاسو کنټرول پینل کې د کمپیوټر چې څومره سیټینګ د وینډوز ریلیټډ هغه تاسو کولای شئ ځکه دا لارج خودل کېږي تاسو کولای شئ چې سمال کې کولای شئ چې څنګه کیټګوري ته چینج کې دیز نه دا څنګه کې چینج کې ویو د دې چینج کې شاید تاسو سره کنټرول پینل کې دا شانتي راشي تاسو وایي دا اوس څنګه راړو موږ به دې کې نو دا طریقې سره تاسو کولای شئ لارج مالک یا خاص راځو پروګرام ان پیچرز تا پروګرام ان پیچرز باندې تاسو کلیک وکړئ پروګرام ان پیچرز باندې مو چې کلیک وکړو د دې کې फायदा کافي سو ګور دې کې 16 هم شته 13 هم شته دا دواړه ان انسټال کوم صحیح ده د دواړه څنګه کوم ان انسټال کوم د کوم مسله د دواړه ځان انسټال کوم سره پکې بیا هغه پروګرامز بیرته انسټال کوم خو یو طریقه دا شوبه طریقه دا چې بيخي دا شیزونه نه تر سره کوي سمپل راشه سرچ کې ولیکئ چې کنټرول پینل چا دې تاسو سرچ کول دا کنټرول پینل لازم باندې کلیک کوو دا تاسو اوپن کولای شئ دا به اوپن کې بیا براشي پروګرامز ان پیچر ګور پی آر او جی آر ا ام اس ور پروګرامز ان پیچرز دې باندې تاسو کلیک وکړئ دغه ځنه که تاسو غواړئ هر قسم تاسو پروګرام چې تاسو غواړئ سافټویر تاسو نه ان انسټال کولای شئ ورته ځکه فوټوشاپ غواړم ان انسټال کې چینجز پکې راوړئ همدا شانتي ګوګل کروم غواړئ ان انسټال کې چینجز پکې راوړئ ان اکونډا دا رقم ته اردینو دا همدا شانتي نور هر څه چې تاسو سره کوم پروګرام تاسو خوښ چې ان انسټال کې یا انسټال کول غواړئ طریقې ان انسټال کول نه تاسو کولای شئ چینجز پکې راوړئ یا ان انسټال کړئ بس سمپل کلیک وکړه او د دې کې ان انسټال باندې کلیک کوه هغه به تاسو څنګه شي ان انسټال وشي او زه افیس 16 اول ان انسټال کوم نو را بشم په افیس 16 باندې کلیک کوم او دا زه ان انسټال کوم ان انسټال او دا هم یس دا به روان وي تر هغو پورې تاسو کمپیوټر باندې ډیفاین کوي کمپیوټر مو چېرته تیز اوسي
دا به زر ان انسټال شي کمپیوټر مې سلو نو ځان ته به ښایسته شین تریخ شی وکړه ورسره به شی پستا بادام وغیره چار سکور کی وي چې ناچور مخ یا معدې خرابوي ښه داسې یو ښه شی ورسره خورئ چې لږ ونیوه غرس ورسره پرېش وي برابر یې نو دا تاسو ورسره ونیسئ او چې کله پیاله ختمېږي یو پیاله چای تشکي تر څو به دا ته ان انسټال شوی انسټالیشن هم سیم ټو سیم همدغه طریقه ده صحیح ده چې کمپیوټر تیز وي او کمپیوټر ښه اوسي بیا تاسو نه تکلیف کوي فضا به وي نو او کمپیوټر چېرته سلو وي بیا لږ تکلیف درکوي اوس دا روان ده نو زه به داسې کار وکړم چې ریکارډینګ به سټاپ کړم تر څو ویډیو زموږ غټه نه شي دا زه سټاپ کوم چې کله انسټال شو بیا درته وایم دا د ان انسټالیشن روان ده او دا ان انسټال کېږي دا شو وګورئ دا کله چې دا مکمل شو هغه بار زموږ سره مکمل شي نو هغه نه پس چل کېږي دا اوس کوه ان انسټال شو زموږ سره انسټالیشن دې کمپلیټ شو نو اوس په ان انسټالیشن دې څنګه شو کمپلیټ شو دا به زه کلوز کوم دا زموږ سره سر دی وخوړه ودیلدو اوس غواړم چې 13 مونه ختم کوم 13 هم ختمې دلته ان انسټال باندې کلیک کا او دا هم ورنه په دې طریقې سره ختمولای شو دا به اوس روان وي یس ار یو شور وانټ نه غواړي اجازه غواړي چې ختموي یا نه مو ته چونګي ختمو ها چې ختموي نو مشکل نشته ده بیا ختم کړه ان انسټالیشن روان ده ان انسټال کیږي ان انسټال پروګرس دا دی ان انسټالیشن یک مکمل کیږي ان انسټال کیږي دا اوس دا ان انسټال شو اوکې دا اوس موږ کلوز کو په دې طریقې سره زموږ سره کوم افیس چې نور پروګرامونه تاسو ان انسټال کول دي طریقې سره ان انسټال کولای شئ راځو د انسټالیشن طریقه درته ښیم تاسو به سمپل چې هر پروګرام تاسو انسټال کوئ هغه فایل به اوپن کړئ پر مثال دا فایل د ما ډیسټاب ته راوړی ده په دې کې مارته ویل تاسو به ډاټ ایکس فایل پیدا کوئ سیټاپ کې ښه کوم فایل پیدا کوئ سیټاپ ډاټ ایکس دا فایل تاسو پیدا کړئ په دې باندې چې کله رائټ کلیک وکم یا او ډایرکټ دوه ډبل کلیک وکړئ یا وایي چې رن ایز ایڈمنسټریټر به کې رائټ کلیک رن ایز ایڈمنسټریټر کا ډبل کلیک وکړئ چې اوپن شي او یس پې کوي دا هم چې کله یاس کړو اوس تاسو سره انسټالیشن روانېږي اوس ګوره دوه اپشن تاسو درکړي یو فل پیکیج انسټال کړئ ما ته ویل چې موږ څومره پروګرامونه دي کې لرو یو خو چې ام اس ورډ ام اس ایکسل ام اس پاور پوینټ ام اس ایکسس صحیح ده نور پروګرامونه مل پکې چې آوټلوک ون نوٹ او دا رقم ته شیر پوینټ چې دا شنځول تاسو سره ټول شته صحیح ده کنه نو دا تاسو ټول انسټال کوئ نو انسټال نو باندې کلیک کړئ یو دانه دې پکې پکار یو دانه انسټال کړئ په کمپیوټر کې ډیزاین نشته اوس موږ ورډ وایو زه غواړم چې صرف ورډ ونه انسټال شي کسټمایز باندې کلیک وکړم کسټمایز نه فاس راشه کوم څه انسټال کوي د ځکه زه غواړم ګوره دا ټول پروګرامونه دي ګوره پبلشر او پاور پوینټ او ون نوٹ آوټلوک او انفوفات دا ټول پکې موجود دي خمه تاسو پر څومره ویلو ګوره اون ډرایو فار بزنس ورډ کوم یو شی چې تاسو پکار یو هغه ته ونه انسټال کولای شئ اوس پر مثال دا ما سلیکټ کړلو تراشه بس دا ټول سلیکټ کا ځان سره سلیکټ کړو او انسټال نو باندې کلیک کړئ تاسو سره بس صرف سمپل د دې ورډ به انسټال شي نور په تاسو یو پروګرام نه انسټال کیږي ځای باندې نسی کمپیوټر کې ځای نشته پر مثال ته دا ټول انسټال کړئ سمه ځای درنه نسی او چې دا په دې خاطر چې دا ټول ځای ونه نسی او خو په اسانۍ سره لږ ځای ونه نسی نو غواړم چې یو فایل ونه انسټال شي دا یو ورډ مې پکار نو صرف ورډ سلیکټ کا کې ایکسل ونه انسټال کا ایکسل هم سره سلیکټ کا دا شان ګوره ایکسل مې پکار ده دا شانتي پر مثال ورډ بیا انسټال کا بل هر یو شی ته انسټال کړئ د طریقې سره تاسو کولای شئ چې ونه انسټال کړئ صحیح دا طریقه والا ورډ په کار اوس ورډ باندې کلیک کړئ تاسو سره انسټال شي خو نه زه غواړم چې څو شي مکمل ټول انسټال کما ټول د انسټال کول لپاره به تاسو په باندې کلیک کوئ ټول نه بس څه کوم کینسل مې کو سټاف دا به کلوز کما دوباره بیرته راځم په دې باندې ډبل کلیک کوم دوباره کلیک کوم دا به یس کوم وګورئ اوس ما ته وایي چې انسټال کړئ څه شی انسټال کړئ زه غواړم چې ټول مکمل پیکیج چې څومره پروګرامونه دي په دې کې هغه ټول د انسټال شي ټول چې انسټال کړئ په انسټال نو باندې کلیک وکړه نو بس اوس ته چې کله دا انسټالیشن کمپلیټ شي دا پټه له دې ځای نه واخله دې ځای ته ورسېدله چې هر څومره پروګرامونه په دې کې موجود واوسي هغه ټول تاسو سره انسټال کیږي نو دا و چې یو دانه څنګه ونه انسټال کوي هغه ته به کسټمایز ته به راځي او چې د چیرې غواړئ چې ټول انسټال کړئ تاسو په انسټال نو باندې کلیک کوئ دا اپشن تاسو سره مهم او امپورټنټ نو صبر کوو تر څو دا روان شي اوس به تاسو بیا څنګه کوئ کمپیوټر ته مو ګورئ کمپیوټر مو سلو ځان ته یو بله پیاله شین چای به وکړئ هغه هم ورسره وچکئ او که چېرته مو کمپیوټر تیز و بس ورته لږ انتظار وکړئ چې خوا دې خوا ګورئ چا سره لږ ګپ لګئ نو بس تا ته به دا څنګه شوی وي انسټال شوی به وي نو انتظار کوو لږ ورته چې څه کېږي دا دی لږ وخت ونیولو او دغه نه پس دا د انسټالیشن روان شولو دا پټه کمپلیټ کیږي تاسو چې دا بار مکمل شي نو بس تاسو سره به افیس مکمل انسټال شي
چې انسټال شو زګور فیل هلکه ما سره کوم فایلونه موجود وي د ورډ هغه به دا شان نه بخودل کیږي دا ایکسل فایل نه دام نه شو کیږي پر نه فایل ګور دام نه شو کیږي ځکه ما سره د لپاره اوس کوم سپورټیبل سافټویر پروګرام نشته دا چې دا سپورټ کی کله چې موږ سره دا پروګرام موجود وي او انسټالیشن به دغه ما سره شو کیږي هر یو فایل کوم ایکسټنشن لري هغه په موږ طریقې سره شو شي دا دی کمپلیټ کیږي انسټالیشن به چې دا کله کمپلیټ شو دا بار ورسې دا فټه مکمل شو تاسو سره مکمل افیس انسټال شو دا انسټال شو اوس دلته کې موږ ته وایي چې خبرې کوي چې پروډکټ کې لري نه لري دا په فرض مثال دا د خو د مایکروسافټ د کمپنۍ یو پروډکټ ده کنه اوس دوی به تاسو یو سیریل درکوي یو پروډکټ کی درکوي د سیریل نمبر ته راځي هغه ته کوم پروډکټ چې ته واخلې د مایکروسافټ د کمپنۍ نه هغه ته به کې ورک او تاسو سره به دا څنګه شي ته به تاسو رجسټر شي د تخایم چې سره کوم ته دا رجسټر کیږي موږ په غلا باندې فایرټ طریقې سره موږ دا رجسټر کوو ها طریقه راته خایم چې موجود یم پیسو ته ضرورت نشته پری مفتار مفت پری دا موږ سره انسټالیشن کمپلیټ شو دا اوکې کوم وګورئ څنګه مې اوکې کړل تکي ګورئ زموږ سره ورته ورډ فایل هم دا شو ایکسل فایل هم زموږ سره شو کیږي او دا پاورپوینټ فایل دا هم زموږ سره شو کیږي د مطلب دا چې زموږ سره اوس په حال افیس مکمل انسټال شو کله یقین نه کیږي راشه دلته ور کنټرول پینل ته او کنټرول پینل نه پس برا شي چرته کې پروګرامز اند فیچرز دلته کې تاسو وګورئ چې تاسو سره افیس شته او که نشته ده د کې اوس تاسو پته لګیږي دا زموږ سره افیس مایکروسافټ افیس پروفیشنل پلس 2013 چې دا انسټال شولو اوس پاتې شو سیټ اپ که تاسو دا سیټ اپ نه وي زه به تاسو ته ګوګل کلاس روم ته اپلوډ کړم خو دا اوس ام بي ده نو چې تاسو دا اوس ام بي ورځي وګورم کلیک په وکړئ پراپرټیز چې کوئ دی اوس الټ انټر به تاسو پریس کړئ الټ پلس انټر ډایرکټ الټ پلس انټر او دا چې نشانین کولای شي راسي رائټ کلیک په وکړئ پراپرټیز ته د ځکه ته خو ګورو 950 ام بي ده او که دا غواړئ چې مریم مثال تاسو پروفیشنل یوز د کمپیوټر کورس موبایل دا کمپیوټر مو آنلاین شروع کړئ ځنه لکه نور خلکو په شان تاسو کار په ټوله اتومات وي چې څنګه د کلیک پیو ک الټ انټر پریس کا ها دلته کې او هه اوپن میکړو الټ پلس انټر پریس کا ډایرکټ پتا سره شي او شي باید د پراپرټیز سره شو شي الټ پلس انټر سره ډایرکټ په ډایرکټ شارټ کټ می چې درته ویل په ایگزام کې راولم بیا نو وای چې موږ نو خبر ته مې لیکل امینه نه غوم دا راولم چې څنګه کولای شم د فایل پراپرټیز چیک کو او ته باید یاد وي چې د فایل پراپرټیز موږ څنګه چیک کولای شو شارټ کټ لاري نه الټ پلس انټر په واسطه باندې موږ کولای شو چې د پراپرټیز ډایرکټ اتومات چیک کو د کې هسته کې سیدا فولډر څنګه هایډ کوو د څنګه ورکیږي بالکل تاسو څنګه ور کولای شئ د نام فولډر ته څنګه فاز ودا کسی بیا علاوه خبرې دي نو دا کو غواړئ چې بیا ته ګوګل کلاس روم ته اپلوډ کړم دی غوښنه کولای شي بیا تاسو ډاونلوډ کې ځان لپاره کله چې نت د سره تیزو او یا لاړ شي بازار کې واخلې کې سیټ نه نو کوم مرګري نه یو اس بي وغیرہ شي کې راخلې او تر نه کافي کې دا د انسټالیشن طریقه ان انسټال کول طریقه بیا مې د افیس د انسټال کولو طریقه خودله چې مکمل پیکج څنګه انسټال کوی او همدارنګه تاسو څنګه کولای شئ چې یو دانه ځان لپاره ونه یو پروګرام ترنه انسټال کړئ هغه ګوره ځان به پوي کې او افیس ځان د پر ټول انسټال کړئ راځو بیرته عملی پریکټیکل درس شروع کوو او په هغه باندې ان شاء الله چې کار کوو